پرمخ مسوات دا سره مخ کی تاسو نړۍ رمانه او دا کوم پیخه چراغلی دا ټول مسلمانانو پیخه و دا افغانانو پیخه و په دې باندې ټول مسلمانان درې دلی دي کده لر دی او کده بر دی موږ تاسو مو خو هدف دا چې دې سره په غم کې شراکت وکړو او دې سره په سخت حالات کې لاس ورکو اوس اکثرا بګوري په 10000 او 15000 په ډریورانو او د اختر ته په 100 ورځې پاتې وي خپل بچو د لپاره به اختر شریکولو اختر په دا رقم شو چې په غم بدل شول نه خپل بچانو ته اختر ویوړلو اختر دا ځي ته ویوړو چې ګور ته ویوړلو او الله دې کلنداس پیښې نه تکراري الله دې په کورنۍ باندې رحم وکړي الله دې پر موږ تاسو ته توفیق راکړي چې داسې کورنۍ سره مرسته او کومک وکړو نن چې دې کورنۍ ته راغلی یم د دې په غم کې شریک یو او د انسانیت کوشش باید دا دی چې نور انسانانو ته لاس ورکړو او په غم کې ورسره شریک شو په دې کې همدغسې ویل کېږي چې په ګڼ شمېر کې افغانانو وژل شوي دي هغې ژوند خپل د لاسه ورکړی دی ستاسو د فاونډیشن چې دي هغې ته د لاسرسي یا د هغې سره د مرستې لپاره څه پلان لري تاسو انشاءالله عطا فاونډیشن موخه او هدف انسانیت خدمت هغه کار چې ته اوس انسان وي باید موږ ورسره کومک وکړو دا خو زموږ او تاسو بیا پښتانه ورونه دي او بیا مسلمانان دي دې ته موږ خپل د وسې او توان کومک کوو د ملي تجارانو د سرمایهدارو څخه زموږ غوښتنه ده د شرکتونو څخه چې دا د ستاسو مالونه یې راانتقالولل او ستاسو شرکت ته یې راوړلل او بیا په دې بدل کې تاسو سره دی نوکرانو د دې باندې پوره پوره حق دی په شرکت والاو باندې په تجارانو باندې چې دوی سره پوره تعاون وکړي د دوی د کور پښتنه وکړي د دوی د یتیمانو پښتنه وکړي بلخصوصا هغه تورسرې کونډې ته تسلي ورکړي او د هغې سره مرسته او کومک وکړي تاسو به هم دوی ته لاسرسی کوئ د خلکو انشاءالله انشاءالله د عطا فاونډیشن همدغه برخه هم لري د یتیمو او د کونډو برخه هم لري او داسې نورې برخې هم لري موږ چې راغلي یو دوی سره تسلي او دوی سره به مرسته او کومک کوو انشاءالله مننه.